او مات قربان کې د سلونه عجیب غوند دي مات قربان کې د سلونه عجیب غوند دي د جانان کلی کې خوندونه عجیب غوند دي مات قربان کې د سلونه عجیب غوند دي مات قربان کې د سلونه عجیب غوند دي د جانان کلی کې خوندونه عجیب غوند دي مات قربان کې د سلونه عجیب غوند دي مات قربان کې د سلونه عجیب غوند دي میرا ممبر او دا صفاس عجیب غوند دا او میرا ممبر او دا صفاس عجیب غوند دا ریاض الجنت اذان خانه اس عجیب غوند دا او ریاض الجنت اذان خانه اس عجیب غوند دا دیار بخوا کې سلام نا عجیب غوند دي مات قربان کې د سلونه عجیب غوند دي مات قربان کې د سلونه عجیب غوند دي د جانان کلی کې خوندونه عجیب غوند دي مات قربان کې د سلونه عجیب غوند دي مات قربان کې د سلونه عجیب غوند دي قبا مسجد او قبلۃ الخوشا تورغلوا او قبا مسجد او قبلۃ الخوشا تورغلوا او حدا خندق شان زیارتن خوا تورغلوا او حدا خندق شان زیارتن خوا تورغلوا دا صحاب تاریخ ناجب غوند دی مات قربان کې د سلونه عجیب غوند دي مات قربان کې د سلونه عجیب غوند دي د جانان کلی کې خوندونه عجیب غوند دي مات قربان کې د سلونه عجیب غوند دي مات قربان کې د سلونه عجیب غوند دي جنت البقیع بمینا ماد دار کړلو د جنت البقیع بمینا ماد دار کړلو یو زله نما یې سلام خف بار بار کړلو